السلام علیکم دوستانو، ستړي مسئ خدا پاک دې وکړي چې جوړ او روغ یاست. خوږو دوستانو، زه نن بیا تاسو ته د سویلي پښتونخوا د چمن د سیمې یو کتاب په لاس کې لرم، د چمن ګلونه، او د دې دا د چمن د شاعرانو تذکره ده. ترتیب او ټولونکی چې دی د دې کتاب محترم شاعر او لیکوال عادل اسدزی صاحب دی. نو هم د دې کتاب څخه مال تاسو سره وعده کړې وه چې زه به وخت په وخت له دې څخه تاسو ته یوه غزل راخلم. نو دوستانو، نن مې بیا له دې کتاب څخه تاسو ته د حاجي محمد عواب صاحب یو ښکلی غزل انتخاب کړې ده. خدای پاک دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي. محمد عواب صاحب وایي: په لیمو کې یې ساتم د پښو غبار، په لیمو کې یې ساتم د پښو غبار، ځکه نه ژاړم په تګ د ښکلي یار. په لیمو کې یې ساتم د پښو غبار، ځکه نه ژاړم په تګ د ښکلي یار. په لمبو د بیلتانه کې هسې ژاړم، په لمبو د بیلتانه کې هسې ژاړم، لکه نن بوټی په منځ کې د انګار. د بڼو په وار دا ستا کله ماتېږم، د بڼو په وار دا ستا کله ماتېږم، زه په عشق یمه بند د کندهار. د بڼو په وار دا ستا کله ماتېږم، زه په عشق یمه بند د کندهار. زما جانان لکه اوبه لکه شراب دی، زما جانان لکه اوبه لکه شراب دی، پرې ماتېږي د دید تند او خمار. زما جانان لکه اوبه، زما جانان لکه اوبه لکه شراب دی، پرې ماتېږي د دید تند او خمار. ښکلی بیت او ښکلی مخ لکه ملهم دی، ښکلی بیت او ښکلی مخ لکه ملهم دی، پرې رغېږي د هوا د زړه پرهار. ښکلی بیت او ښکلی مخ لکه ملهم دی، پرې رغېږي د هوا د زړه پرهار. په لیمو کې یې ساتم د پښو غبار، ځکه نه ژاړم په تګ د ښکلي یار. ښکلی بیت او ښکلی مخ لکه ملهم دی، ښکلی بیت او ښکلی مخ لکه ملهم دی، پرې رغېږي د هوا د زړه پرهار. تر راتلونکې ویډیو مې پر لوی او بخښونکي خدای سپارم. په مخه مو ښه، ژوندي اوسئ، کور ونیسئ.